بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي موږ په پاکستان کې اوسېدو، پلار مې وصیت وکړ چې زه وفات سم په افغانستان کې مې ښخ کړي په خپل وطن کې. نو بیا موږ راغلو افغانستان ته، پلار مو دلې دفن کړي، مور مو هم را سره راغلل. نو اوس دغه ادعا د دې مور څنګه سوه؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې دا جایز کار نه دی کړی، باید نه وای راغلی. په کوم ځای کې چې د یوې ښځې خاوند وفات سي، هلته به 4 میاشتې 10 ورځې د وفات عده تېروي. د ورځې د یو ضرورت دپاره وتلی سي، خو شپه بل ځای نسي کولی. دا چې افغانستان ته راغلې ده، دلې بیا څه ځایونه تا یاد کړي دي، دلته پاته سوې ده. دا کار ګناه ده، ګناه یې کړې ده. هغه پاتې ورځې دې پسې پوره کړي او پر دغه کار دې استغفار ووایي، توبه دې وباسي، ځکه په دغه شپو کې وتل جایز نه دي، ناجایز کار یې کړی دی. ناجایز کار لپاره توبه ده. الموسوعة الفقهیه الکویتیه، جلد 29 صفحه 351 و حواله بدائع الصنائع جلد 3 صفحه 205. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. تعلیم القرآن اسلامی رادیو.